کم دا ځوانان مخې ته نه وه او د دوی د کارکردګي او په دې ګراوند کې د دوی د لوبې او په دې ګراوند کې د دوی د اکټیویټي دا یو قهوت دی چې د یو بهترین عمونو مثال هغې چې د هغو هسپتالونه به خالي او د هغو پلې ګراوند به ډکي دا د صحتمند قوم نښه ده. زه دا ویم که چېرې زما دا ځوانان نن دا کوم ګیم شوی دی او په دې ګیم کې خو ما ته اجازه به وي چې د ملکن ټیم پکې ډېر ښه کارکردګي کړې ده نو هغو ته مبارکباد پیش کوم او دغه دویم ټیم چې کوم رن اپ ټیم دی هغه هم د مبارکباد دغه دي مستحق دي. په دې کې وینر او لوزر نه یم، دواړه وین وینز دي، دواړو ګټلې ده. خو چا هم ښه کارکردګي کړې ده نو هغه ته خبره ده، جزا هغه سزا خبره ده چې انشاءالله هغه ته به د هغې هغه تاریخ او د هغې هغه الفاظ هغه به ورته ملاوي. تاسو دا کومه کارکردګي چې ده تاسو چې نن دا کوم ګیم وکړو تاسو اپریشیټ کوم. ځکه نن سبا چې دا کوم سوشل میډیا ده او بیا د سوشل میډیا سره خاص کر د اینډرایډ سیسټمونه غلې دي نو دې دا ګراؤنډونه خالي کړي او په دې وخت کې چې دا اینډرایډ سیلفون بالکل د ماشومانو نه د پلی ګراؤنډ اخیستي ده تاسو د هغې باوجود هم په دې ګراؤنډ کې دلته راځئ او تاسو ګیمز کوئ نو دا د خراج تحسین قابل خلک دي. تاسو اگین زما د طرفه ایز هول د اسپتال د طرفه زما چې څومره عمله ده اډمنستریشن دی د هغو د طرفه تاسو ته مبارکباد پیش کوم. لکه تعلیم په خپل ځیمان دی، تعلیم نه څوک منی کول نه کوي، خو زما د امید دا دی چې تاسو کوم ګراؤنډ کې په کوم ګراؤنډ کې تاسو لوبې کوئ او د دې دپاره تاسو یو خاص ټایم مقرر کړی دی، دا به تاسو نه پرېږدي او انشاءالله دا به یو صحتمند معاشره وي. صحتمند معاشرې مثال دا دی چې هلته ګراؤنډ زما د الله نه امید دی چې دا کوم اکټیویټیز چې دي دا تاسو کوم کوئ دا به جاري وساري، دا به ستاسو په صحت، ستاسو د فیملي دپاره، ستاسو د ایجوکیشن دپاره، د قوم دپاره به دا یو انشاءالله یو پازیټیو.